ډیر داسې ښایسته اعمال شته چې د هغو په واسطه او د هغو په وسیله موږ او تاسو د خپلو زړونو ساتنه او پالنه کولی شو. په هغو نیکو اعمالو او ښایسته کارونو کې یو اخلاص دی. څوک چې اخلاص ولري، څوک چې صداقت ولري، کارونه د الله رب العزت د رضا لپاره اوسي، هغه د خپل د زړه ساتنه او پالنه کړي. هغه کسان چې نوی یې د دین او دینداري مسئولیت په غاړه اخیستی، هغوی ښایي د اخلاص په معنا سم پوه نشي. خو د اخلاص په اړه خبرې د هغه چا لپاره ډیرې ګټورې دي چې د الله په عبادت کې وخت تیر کړی وي. د هغه چا لپاره ډیرې ګټورې دي چې د الله رب العزت سره رابطه ولري او د رب العزت د عبادت خوند یې څکلی وي، د الله په لور روان وي او له شیطان سره په جګړه کې وي. دې لپاره د اخلاص خبرې ډیرې مهمې دي. اخلاص څه ته وایي؟ په ژوند کې له هرې خبرې، کړنې او ژوند څخه یوازې او یوازې د الله رضا او خوښي ترلاسه کول، دې ته اخلاص وایي. نو که تاسو عبادت کوئ قدرمنو اوریدونکو، ستاسو هدف باید یوازې د الله رضا وي. یا د دین کم بل کار کوئ، د دعوت او د بلنې کار کوئ، ستاسو هدف باید یوازې د الله رب العزت رضا وي، تر څو ستاسو د زړونو پالنه او ستاسو د زړونو ساتنه وشي. الله رب العزت په خپل کلام کې د اخلاص په اړه فرمایي: وما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین. الله رب العزت فرمایي او هغو ته پرته له دې بل هیڅ حکم ورکړی شوی نه و چې د الله بندگی وکړي، خپل دین د هغه لپاره خالص ګرځولو سره خپله لار او لوری وبولي. یعنی تاسو ته امر شوی چې تاسو په اخلاص او یکتا پرستی سره د هغه خدای عبادت وکړئ چې هغه د دین خاوند دی. همدارنګه الله رب العزت په سورة زمر کې فرمایي: قل انی امرت ان اعبد الله مخلصا له الدین. ای پیغمبره، دوی ته ووایه ما ته امر شوی دی چې د الله لپاره د دین په خالصولو سره د هغه بندگی وکړم. همدارنګه الله رب العزت فرمایي: انا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدین الله لله دین الخالص. ای محمده، موږ دغه کتاب تا ته په حق نازل کړی دی، له دې کبله ته د هماغه الله بندگی وکړه، د هماغه لپاره د دین په خالصولو سره. خبردار، خالص دین د الله حق دی، د بل چا حق نه دی. د قرآن کریم دغې سپېڅلې او څرګندې وینا ته ځیر شي. که خالص دین او مخلصانه عبادت د خدای لپاره نه وي، نو د چا لپاره وي؟ الله فرمایي: الله لله دین الخالص. خو د خپلو پیغمبرانو په ثنا او ستاینه کې د الله رب العزت دغې وینا ته ځیر شئ چې الله فرمایي: انا اخلصناهم بخالصة الذکر الدار. مونږ هغوی د یو خالص صفت پر اساس غوره کړي وو او هغه د آخرت یاد و. کله چې الله رب العزت له فحشا څخه د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام کیسه بیانوي، نو هلته په څرګنده توګه ښکاري چې له فحشا څخه د یوسف علیه السلام د خلاصون یوازینی لامل د هغه اخلاص او پاکي ده. الله رب العزت فرمایي: ولقد همت به وهم بها لولا ان رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء انه من عبادنا المخلصين. الله رب العزت فرمایي: هغه ښځه د هغه خوا ته ورمخکې شوه او یوسف علیه الصلاة والسلام به هم د هغې لورې ته ورمخکې شوی وای که د خپل رب برهان یې نه وای لیدلی. داسې وشول تر څو موږ له هغه نه بدي او بېحیایي لرې کړو. په حقیقت کې یوسف علیه الصلاة والسلام زموږ له غوره کړي شوو بندګانو څخه و. قدرمنو اوریدونکو،
که یوسف علیه السلام مخلص نه وای نو له فحشا څخه یې ځان نشو ژغورلی، ځکه یوسف علیه السلام مخلص و او په خپل اخلاص سره د خپل زړه ساتنه او پالنه کړې وه، نو فحشا ته کله هم نه نږدې کېده. په دې توګه قدرمنو اوریدونکو، هغه ځوانان چې وایي شپه او ورځ له فتنو او ازمیښتونو سره لاس او ګریوان دي، شپه او ورځ له داسې کسانو سره مخ کیږي چې د فحشا او منکراتو ته یې اړباسي او بالاخره په یو ناوړه او نامناسب ځای کې په دنده بوخت وي، هغوی باید له یوسف علیه السلام نه زده کړه وکړي. موږ دغه کسانو ته سپارښتنه کوو چې د حضرت یوسف علیه السلام نه دې زده کړي او خپل زړونه دې صرف د خدای لپاره پاک کړي، د خدای لپاره دې ژوند وکړي. که دا کار وکړه نو له شک پرته چې الله به یې همغسې وژغوري لکه چې یوسف علیه السلام الله ژغورلی و. یوسف علیه السلام د الله په عبادت سره، د الله په طاعت سره او په هغو کې په اخلاص سره د خپل زړه ساتنه او پالنه کړې وه، نو الله د فحشا نه وساته. الله رب العزت فرمایی كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء انه من عبادنا المخلصین. داسې وشول چې موږ له هغه نه بدي او بېحیایي لرې کړو، په حقیقت کې هغه زموږ له غوره کړې شوو بندګانو څخه و. نو راځئ قدرمنو اوریدونکو، ځوانانو ورونو او خویندو، چې د خپلو زړونو پالنه او ساتنه د الله په عبادت او په اخلاص سره وکړو، تر څو الله رب العزت زموږ په اخلاص سره موږ د منکراتو، د فجایعو او د فسادونو نه وژغوري.